الله په توبه ډیر زیات خوشاله او بیا د توبې برکت او هو توبه دومره اے توبه یوازې دا نه ده چې سړی ګناو کې توبه دی وباسي نه که ګنا دې نه ده کړی بیا وې استغفر الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انی لاستغفر الله كل يوم 100 مره زرو زانه د الله نه سل کرته بخنه غواړم قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تاخر اغا الله معصوم پیدا کړي نه مخکې څه ګناه شته او نه وروسته ګناه شته او سل کرته روزانه استغفار ویم استغفر الله او بل روایت کې سره راځي انی لاستغفر الله كل يوم اكثر من 70 مره روزانه د او یو نه زیات د الله ذو الجلال په دربار کې بخنه غواړم یو حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی رسول الله مبارک فرمائی دا حدیث با ابو داؤد کرے او دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نا نقل دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ مبارک او فرمائی من لزم الاستغفار چی ہمیشہ استغفار ہوئی مستقل استغفار ہوئی مستقر نجعل اللہ له من کل زیق مخرجا دا ہر تکلیف نبی خودے اسائے تنگش با والا خودے ختم کی دا هر تکلیف نه به خدای وساتی او تنگش چې څومره د انسان باندې وي تنگې مړه مې تنگ دی کور کې تنگې بچو سره تنگې ښځې سره تنگې ما مور او پلار سره تنگې مور پلار بچو سره تکلیف دی تنگې دینه به خدای وساتی یجعل له من کل زیق مخرجا ومن کل هم فرجا هر غم نه به خدای وباسي غم با وته خدای لری کی فراخی با الله راولی کوشادگی و رب العالمین راولی و یرزقه من حیث لا یحتسب او د داسې دینه به خدای روزی ورکړي چې د په ذهن او په خیال کې بم ناراضی دا عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہ رسول الله مبارک نن کړي ابو داؤد کی حدیث ہے نو چې څوک امیشه استغفار وسونه پیدا شوی تکلیف تنگش سختی نه بل لري شي او چې څومره غمونه دي ټینشنونه پریشانې دي دا به ختم شي او یرزقه من حیث لا یحتسب روزی به هغه ځای نه رب العالمین ورکړي چې ته په وهم و خیال کې به نه دی حسن بصری رحمت الله علیه لوی محدث دی او نیک سړی دی یو سړی ولا راغی وی صاحب بچی مې نشته وی استغفار وایه پر دې حدیث ته معلومه او آیت نه معلومه استغفار وایه استغفر الله الذي لا اله الا هو ذکر دام یو ٹینشن پریشانی دا او رسول الله مبارک فرمائی کہ استغفار وی پریشانی ختمی کی بل سڑی راغی وی غریب ایمان قرض دار وی استغفار وی بل سڑی راغی وی سیب دمونگ علاقہ کی باران بند باران نکی گی وی استغفار وی بل سڑی راغی وی سیب سوک می عزت نکی ار سڑی را پس خبری کی بیزتی می کئی وی استغفار وی او چی یو سوک را تلل استغفار نیو شاگرد تو سیب بل دم دردی ہو کدا یو دیزدہ کرد بل دم دې زده که دا یو دې زده دی بس خو چې څوک راځي استغفار وایا او د څه وایي په قرآن شریف کې الله اوو وعدو ته اشاره کړې او خبر الله وایي فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا الله نه استغفار وایا مافی غواړه بخنه غواړه الله وایي زه غفار بخون کې ګناه ته معاف کوم نو یو شوه فقلت استغفروا ربکم الله دا یو پیغمبر حکایت کوي هغه ته وایي انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا فشيبو شيبو باران بدر باندې لوري باران نه کی گیوایا فشيبو شيرو باران و يمددكم باموال فقير مال بدي خدای زیاد کی و بنين زامن زوینه زامن به خدای در کی و يجعل لكم جنات باغونا به خدای در کی باغم نه و يجعل لكم انهارا دومر زمکه در کی چې نهرونه به پکې چلےږي ما لكم لا ترجون لله وقارا وی دا خدین عزت ولی نغواره سو مطلب که دا استغفار وایا عزت بام دل در کما بی عزت روز نبدی مساتم نو چی وو وعده الله کردی دی نو زوال خلقو تا دادا منخیم استغفار بوایو خواه تول مرگری نن نفس دا بو وزیپا که انشاءاللہ العزیز پر اکوٹ مختصر وایا وی استغفر الله ربی من کل ذنب و اتوب الیه استغفر الله ربي اے زما ربا زب بخنه غوړم د الله نه چې زما رب دی د هرې ګنا نه و اتوب الی ذ و تراجم توبه مباسا او کوس غټ استغفار و نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الی دا وایا استغفر الله د الله نه بخنه غوړم الذي اغ الله لا اله الا هو چې شریک نه لري
نہ پا ذات کی نہ پا صفاتو کی نہ پا خاص و کارونو کی نہ لری الحی جم دے دے زب امرشم اللہ لکمرگ نرازی القیوم تول نظام الاس کے غشتے دے دا ټول عالم اسمان نه پورته لاندې مینځ کې دا ټولې په دې لاس کې الله قائم کړی دی دا الله پاک د پل قبضه قدرت کې دی و اتوب الی الله د توبه مباسمه د دې نه یو بل سید الاستغفار بل هم شته خو هغه لږ اوږد دی او که وایي چې دا خو زما بیا یاد نه شو نو ما تېره جمعه درته ویلي یادیږي ښه او که تا لږه خواري وکړه د جومات امام صاحب ته ووایه ما ته یو ټکی ووایه نن برته وی استغفر الله استغفر الله پتاس بو یو سل کرتا ہوا ہے بیا برته دویم ټکی وای دریم برته وای یو هفته کې پینځه ورځې کې برته مکمل یاد شي که بیا وای چې ماته نه یادېږي صرف استغفر الله وای استغفر الله دا هډور ته به یادې کنه استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا وای خو بهر کې له مارونو یادېږي یادې کې نو استغفار وای زمونږ د قادری مبارکې طریقے والا بزرگان ہوئی 313 پیرے آوائے درے سوا دیار لسکا رہتا او 313 ولی یادی اگیوی دا عادت لگ مبارک تے ولی ببدر کی جکم دا رسول اللہ مبارک مجاہدینو اگا درے سوا دیار لسو پا پیغمبرانو کی رسولان یو خاصا طبقے والا مرتبے والا خلق دے اگا 313 دی درے سوا دیار لس او کم چه دا تالوت لخکر دا جالوت دا حمله دا پارت او پا دریا پوری وطا نو دری سوا دیار لس مرگری غصر وروی دا عدد لگ مزیدار دا مبارک دی روی 313 آوائیں نو بہتر خدا دا چه دا دری سوا دیار لسی ہوئے او کدا سی نی نو رسول اللہ مبارک وی سل کرتے وی سلوائے دا او یو نزیات وی ما نو دا او یو نزیاتی وی نو انشاءاللہ نن نفس بک خیری منگ طولو استغفار بوایو خواه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بس دا بخامخا دا چې سمره ستاسو نظرونه کیږي نو دا به وایي په دې الله خوشحالیږي دویمه یو خبره درته وکم مونږ وایو زمونږ د یو خبره عام مسلمانان په خوله کې ده چې ګناه دې وکړه په توبه معاف کیږي بس ګناه وکړه په توبه معاف کیږي دا ټیک ده خبره خو یو څیز دی چې هغه په توبه نه معاف کیږي